بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو د پاکستان ویزه پالیسی افغانانو ته مشکلات جوړي خصوصا هغه افغانان چې په اروپا کې پاتې کیږي یا برتانیا کې پاتې کیږي یا نور خارجي ملکونو کې رسمن خو پاکستان نه نیم میاشت مخکې افغان چې کومو په افغانانو باندې دی بندیز لګولې چې دی ته ویزه نه ورکوي چې چا سره افغاني پاسپورت یا ټریول ډاکومنټ په اروپا کې یا برتانیا کې پاتې کیږي خو نورې طریقې شته چې خلک ویزه اخلي هغه مخکې په دې ویډیو کې تاسو ته چل خیم چې هغه طریقې کار څه شی دی په کومه طریقه خلک دا ویزه په ټریول ډاکومنټ اخلي شي افغاني پاسپورت باندې چې کوم په اروپا کې خلک پاتې کیږي هغه ته پاکستان ویزه ملاویږي خو کمیشن کارانو په ذریعه رسمن ویزه پاکستان نه ورکوي نه نیم میاشتې مخکې خلکو درخواستونه ورکړي دغه درخواستونه ان پروسیسنګ سټیج کې پروت دی نه دی هغه درخواست کینسلوي او نه قبولوي نو هغه خلک انخطي دي ځکه چې د هغې پاسپورټ نمبر یې هلته لاک شوی دی د پاکستاني ویزه سیستم کې نور رسمی پاکستان خو صرف اروپا لپاره د ویزې بندیز لګولې د خو افغانستان نه څوک درخواست ورکړي یا د دنیا بل ملک نه که هغه افغاني که هغه سره ټریول ډاکومنټ یا افغاني پاسپورټ یا افغاني شهروند هغه ته پاکستان ویزه نه ورکوي د پاکستان ویزه پالیسي خارجه پالیسي څه شی دی دغه مخکې تفصیل به درته تاسو ته وایم دوی افغانان ولې تنګوي خو دا هر ملک چې کوم دی ویزه پالیسي خارجه پالیسي داسې جوړیږي چې زیات نه زیات خلک هغه ملک ته لاړ شي یا چکر له لاړ شي د هغې معیشت ته فایده ملو شي د پاکستان چې دغه ټیم د معیشت کم حل دی یا د کاروبار کم حل دی ډېر زیات خراب دی خلک ډېر زیات تنګ دي خو چې کوم ویزه پالیسي پاکستان جوړ کړی دی د پاکستان نه زیات تر ګټه هم د افغانستان سیټ نه ملاوې دی چې د کال تقریبا څلور ارب ډالر چې کوم دی ملیارد ورته وایي د افغانستان او پاکستان خپل منځ کې تجارت و ویزه چې اسانه وي کلو وار یو سړی به ویزه واغست هغه به لاړه پنجاب ته فیصل آباد ته سیالکوټ ته لاهور ته یا اسلام آباد ته یا کراچۍ ته هغې به د دلته نه سامانونه واغسته ډېر غټ غټ مشینریان یې خلکو اغسته یا نور کاروبار دپاره سې سامان هغې اغسته خریداریان یې به یې کول او بیا به واپس افغانستان ته تلو هغه مال به یې بلټي کوله شفاخانو ته که خلک راتله علاج مالجې دپاره ویزې به هغې اغسته دلته به راله شفاخانې ته ډاکټر ته به ځان وخوله که اسپتال شفاخانه کې داخل شو د هغه فیس به بیل ورکول ډاکټر فیس به بیل ورکول دوایي خریداري به هغې کوله که رینټاکار کې ګرځې د پیسې به بیل ورکوله که ټیکسیانو کې ګرځې د بیل به ورکوله که چېرته رېسټورانټ کې خوراک کول یا بازارونو کې خریداري کول نه د هغې دغه ټولو پیسې فایده د پاکستان معیشت ته ملاوېده او د پاکستان خلکو ته ملاوېده خو کومه ویزه پالیسي چې پاکستان سخته کړې ده تقریبا د 2022 نه دی دا کار شروع کړی د افغانانو ته ویزې نه ورکوي دلته کار روزګار هم خراب دی افغانانو ته خو یې تکلیف شته خو د هغې نه زیات نقصان چې کوم دی د پاکستان خپل معیشت ته دی د پاکستان خلکو ته دی اسپیشلي د خیبر پختونخوا سیمې د خلکو ته دی چې کوم افغانان دلته راتله که دلته شفاخانو ته راتلې دلته پاتې کېده د هغې خریداري هم دی ښار بازارونو نه کېده او دا رنګ برنګ چې کوم پیسې هغې دلته خرچې کول هم دلته خلکو ته ملاوېده نو دې سره یو کاروباري ماحول جوړېده د پاکستان معیشت ته هم فایده او د پاکستان خلکو ته هم فایده وه پنجاب سندھ پورې خلکو ته فایده دې ملاوې دې ځکه چې تعلقات خو ویزې په اسانۍ ملاوې ده اوس پاکستان ویزې سختې کړې دي اعلانیه خو څه نشته خو افغانستان نه چې څوک درخواست ورکړي ویزې سار کې دغه رنګې نه نیم نه میاشتو نه د خلکو نه درخواستونه دی سار کړي دي د یورپ نه بالکل افغانانو ته دی ویزې نه ورکوي د خلکو دلته فامیلونه پاتې کیږي بچي پاتې کیږي ډېر خلک په کمنټ سیکشن کې کېدای شي چې موږ تلل نه غواړو کېدای شي تاسو ضرورت نه خو ډېر خلک داسې دي ماته پته ده چې ما سره رابطې کې چې هغه غریبانه راتلل غواړي خو هغې ته د ویزې ملاوېدو لاره نه ښکاري یو ورکوټ غونتې حل ما سره دی په دې ویډیو کې د تاسو سره مخکې شریکوم او نور ډېر معاملاتو باره کې د تفصیل تاسو سره په دې ویډیو کې معلومات شریکوم ما سره اوسې ویډیو خره پورې وګورئ السلام علیکم سید کریم شاه اخبلن به سید کریم د یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید وایم امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشحاله یې ټاپک سیټ ته برا شو ټاپک سیټ داسې دی ټاپک خبره دا ده چې د پاکستان ویزا پاکستان خو رسمن ویزه نه ورکوي افغانانو ته چې کوم په اروپا کې پاتې کیږي که هغه سره افغاني پاسپورټ یا ټریول ډاکومنټ یې رسمن کته درخواست ورکړي درخواست د خلکو نه نیولې دی نه پس هم دی جواب نه ورکوي نه ملاویږي چا ته ویزه او که ته کوم اروپایي ملک کې پاتې کیږي یا برتانیا کې یا بل ملک کې که تا سره د هغه ملک پاسپورټ وي نو په هغې باندې ویزه نه رایول لپاره یا ای ټی اے ویزې لپاره تاسو درخواست ورکولی شئ او په هغې کې تاسو ته دا ویزه ملاوېدای شي او چې دا هغه ملک ته شاروند دی خو په دې کې هم ډېر خلک داسې ما سره ملو شوي دي یا خبرې کړي دي یا ماته میسیجز کړي دي ما نه تپوسونه کړي چې د فامیل درې افرادو کې ښځه او خاوند بچې ښځې ته ملو شي خاوند او بچې ته نه ملاوېږي یا ښځه او بچې ته یې ورکړي د خاوند دی ونښلی دوه درې درې میاشتې حالانکې دا ویزه د اته څلوېښت ګنټو نه دوه اویا ګنټو پورې پکار دی چې دا الکترانک ټریول اتورایزیشن لیټر ورته وي ای ټی اے د افغانانو ته ملو شي خو په هغې کې هم خلکو ته مشکلات جوړېږي طریقې کار چې دوی ما وي هغه تاسو سره زه په دې ویډیو کې شریکوم هغه دا ده چې افغاني پاسپورت پورې باندې څه موده مخکې پورې زه نه کمیشن کار یم نه ټریول ایجنټ یم نه زما ټریول ایجنټ نشته او نه دا کار کوم خو زه هم افغان یم دلته پاتې کیږم په پاکستان کې خپل خپلوان یا یاران دوستان زیر راځي نه هغې دپاره کوشش کوو چې د هغې ویزې مسله حل شي یا کار وشي هغې ته ویزه ملو شي د چا چې ډېر سخت ضرورت یي زیات ضرورت یي نو هغې دپاره خوا دې خو په سوشل میډیا کې یا چا راته پوسو کو نه څه داسې خلک وو چې هغې پکې څه موده مخکې پورې دا کارونه دي کول هغې به ویزه ایسته
کته په اروپا کې پاتې کېږي یا کوم ملک کې پاتې کېږي چلته پاکستان ویزه بندیز لګولې د افغانانو پورې تاسو سره افغاني پاسپورت دی پاره کې رینیول سټیکر دا افغانستان سفارت د خارجي ملک تاسو نه دی لګولې لکه دا وی پاسپورت تمدید نه دی شوی پاسپورت مغلته د پاره پاسپورت باندې تاسو ته دی ویزه واسي استله افغاني پاسپورت باندې او ویزه چول دی افغانستان د پاکستان سفارت نه غسته یار لینا دغه کار به دغه کس وشو هغه به هغه ویزه واغسته چې یو ځل تاسو ته د پاکستان ویزه میلو شي خو دې وکړي چې هغه د پاکستان سفارت افغانستان نه میلو شي یا بنګلادیش نه میلو شي یا بل موږ نه خو ته په هغه ویزه پاکستان ته راتلی شي څه مشکل بنې خو شرط دا دی چې ستا کوم پاسپورټ وي هغه پاسپورټ ستا که د افغانستان نه جاري شوي وي ډېره ښه خبره ده که د اروپا نه جاري شوي وي چې په هغې کې د پاسپورټ کې د تمدید سټیکر نه وي لګېدلې د هغه اروپایي ملکونه ځکه چې په هغې کې ډېر خلک وي دلته راځي چې کوم کمیشن کارو زما نه نه مور چا سره ډېر کسانو سره خبرې شي هغوی وي چې په هغې کې بیا داسې خلکو ته چې د هغه پاسپورټ کې تمدید یو سټیکر لګېدلې هغې کې دې ته په میدان هوایي کې مشکلات جوړېږي خو مشکلات پاکستان کې څه جوړېږي هماغه له شل روپۍ دی چې خرچه وکړي بیا هم پرېږدي را ننوتی شي ملک ته دویم خبره دا هغه خلکو دپاره دی چې چا سره ټریول پاسپورټ ورته ډېر خلک وي ټریول ډاکومنټ وي که ته فرانس کې پاتې کېږي ټریول ډاکومنټ دی که جرمنی کې پاتې کېږي که برطانیه کې پاتې کېږي که اټلی کې که ناروے کې که سویډن کې یا ډنمارک کې پاتې کېږي تا سره ټریول ډاکومنټ دی د هغه ملک ټریول ډاکومنټ باندې که ته افغان شهروند دی پاکستان ویزې بندي کړي دی رسمي خو نه ملاوېږي کوي ویزه سسټم تم تاسو لاړ شي چې کوم ټریول ډاکومنټ آپشن دی هغه کار نه کوي خو څه داسې خلکو سره چې ما آنلاین خبرې وکړو یا سوشل میډیا باندې هغې وي چې په هغې باندې نن سبا ویزې خلکو باسي لګیا دی دلته نه پاکستان نه هغه کمیشن کاران کوي ځکه چې رسمي طریقې کار په هغه نه کېږي په هغې کې دی ټریول ای ټی ایټ الکترونک ټریول اټورایزیشن لیټر تاسو ته وباسي هغه دوه درې ورځو کې یا څلورو ورځو کې هغه وځي هغه چې تاسو والی تاسو راشي پاکستان ته نو میدان یا وایي کې چې پاکستان ته تاسو راسیږئ نو تاسو ته د یوې میاشتې ویزه لګوي هغه یو میاشت تاسو دلته پاتې کېدی شئ که هغه یو میاشت کې تاسو بیا تمدید کول غواړئ د پنځلسو ورځې پس اول خو به تاسو د دلته سپیشل برانچ ورته وي فارنر رجسټریشن آفیس سپیشل برانچ ورته زیاتر وي د هغې به تاسو خپل پاکستان کې د رهایش جوازنامه به د هغې نه اخلئ چې ریزیډنټ پرمټ ورته به وي او پنځلسو ورځې پس به بیا ویزې تمدید دپاره داسې درخواست ورکوي خو هغه تمدید هم په اسانۍ دي نن سبا نه ورکوي خو کمیشن کار په ذریعه که کوي نو بیا درته ویزه تمدید کېږي په هغې کې پنځلسلوېښت ورځې نور تاسو ته پکې وخت ورکړي نو تقریبا دوه میاشتې پنځلس ورځې پاکستان کې تاسو پاتې کېدی شئ خو رسمن تاسو ته د دېرشو ورځو ویزه ملاوېږي هغې کې طریقې کار دوه دی که تا سره ټریول ډاکومنټ دی ته وایي چې زه پاکستان ته راځم ډېر داسې ټریول ډاکومنټ دی چې ویزه خو کمیشن کار وباسي دې کې دوه طریقه ده یو طریقه ده چې دې تاسو ته صرف ای ټی ای وباسي او تاسو ته راځي میدان وایي نه به ته پخپله ولي بلکې بعضې خلک چې هغې وایي چې میدان وایي نه بار نه پرېږدي هلته نه واپس کوي او لږ څه خلک یې واپس کړی دی هغې ما سره زما ټیک ټاک آی ډي په ذریعه یا فیسبوک دغه یوټیوب چینل په ذریعه رابطه کړی وو چې موږ اسلام آباد نه واپس کړي وو نو په هغې کې که تاسو وایي چې ګرانټۍ سره نه په هغې کې دغه کمیشن کاران وایي چې دوه طریقې دي یو خو صرف دا ویزه ایستل دي او بل دا ده چې د میدان هوایي ذمواري هم مونږ اخلو چې کوم کس راځي هغه به مونږ میدان هوایي نه هم بار کوو ویزه به مونږ ورته لګوو میدان هوایي نه هم بار کوو نو د هغې دغه ټایم دی چې کوم پیسې غواړي هغه خو زه خیر په دې ویډیو کې نشم ډسکلوز کولی خو زیاتې دي زما مطابق پاکستان ویزې د پاره که د چا ډېر زیات ضرورت نه وي پاکستان ته راتګ ډېر مشکل نه وي نو پاکستان ته زما تاسو ته مشوره هم دا ده چې دغه ټایم مه راځئ پاکستان ته فیلال راتلو هیڅ ضرورت نشته او بل خبره یو نوی اپډیټ هم دا ده چې کوم اوریدلی دي په میډیا کې چې مولانا فضل الرحمن افغانستان ته روان دي زما په خیال پاکستان د طرفه د افغانستان ته روان دي چې کوم معاملات دواړه ملکونو منځ کې خراب شوي دي په هغې کې څه خبرې شوې هغې ته پاکستان د افغان طالبانو دعوت ورکړی چې افغانستان ته راشه حالانکه د افغانستان خلکو مولانا فضل الرحمن ډېر زیات نه خوښېږي ځکه چې هغه یو دوه بیانونه ورکړي او هغې مطابق تقریبا ډېر مودې نه د افغانستان چې کوم اولس دی یا خلک دی چې هغه چېرته هم پاتې کېږي مولانا فضل الرحمن د هغې نه خوښېږي او مولانا فضل الرحمن هم خپل دې بیان باره کې څه صفایي نه دی ورکړی خو خیر هغه ټایم کې چې مولانا فضل الرحمن د چا په حق کې دا بیان ورکړی هغه دا ویلو چې په افغانستان کې جهاد روا ده او په هغه ټایم کې افغانستان کې جمهوري حکومت اوس چې د چا په حق کې دا بیان فضل الرحمن ورکړی دی هماغه خلکو افغانستان کې حکومت دی او هغې فضل الرحمن ته دعوت ورکړی چې راشي په دې کې که د دواړو ملکونو څه معاملات کېږي نو زما سفارش یا درخواست هم دا دی که څوک اوري د طالبانو واکدارانو ته طالبانو حکومت ته چې کوم په افغانستان کې دي چې د ویزه پالیسۍ باره کې پاکستان سره خامخا خبره وکړي ځکه چې افغانانو ته ډېر تکلیف دی هغه که په اروپا کې پاتې کېږي یا افغانستان نه یا هر ځای کې دنیا کې پاتې کېږي دغه ټایم پاکستان رسماً صرف اروپا او برطانیې دپاره اعلان کړی چې ویزې بندیز دي افغانانو پورې خو د افغانستان نه هم افغانانو ته ویزې نه ملاوي د دنیا هر یو ملک نه چې افغاني پاکستان ویزې لپاره درخواست ورکړي هغې ته پاکستان در ویزه نه ورکوي او کمیشن کار په ذریعه که تاسو راځئ سو کمیشن کار پیدا شي کار کولی شي نو هغې په ذریعه تاسو ته ویزه ملاوېدی شي درې څلور یا پنځه ورځو کې که تاسو نه ورکوئ نو ویزې درخواست خو به تاسو ورکوي درې څلور میاشتې پس که ډېر خوشنصیبي هغه درخواست به د ریجیکټ شي کینسل شي کینې هغه کینسلیشن دپاره به بیا کمیشن کار ګوري چې خپل ویزې درخواست کینسل کړي بس دغه ما سره په دې ویډیو کې بخښنه غواړم
امید لرم چې دا ویډیو یا معلومات به تاسو خوښ شي او دې لپاره چا کتلې دا غا ډیره مننه زما دا ویډیو لایک کړئ زیات نه زیات افغانانو سره دا ویډیو شریک کړئ زما دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ یال ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ چې تاسو ته داسې نور ویډیوګانې په مستقبل کې جوړوم نوټیفیکیشن ملاويږي او فائدې اخیستې شئ ډیره مننه د الله په امان